الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گرانڈ کتن کو زیمہ ہرا حیات و تاسو گوری روخ صحت پروگرام گرانڈ کتن کو تاسو تما رومبی پروگرامز کے ہم ویلی روخ صحت زمون پارا یو لوی نعمت تے اللہ بشمیر نعمتوں دی پائے کی زمون سرا روخ صحت ہم دے روخ صحت وینو دا انسان خوشحالی وی مڑی جوندی وی منڈ تڑی وی ہر قسم کار چی وی نوغا انسان پر روخ صحت باندی کولی شی گرانڈ کتن کو زیمہ زینے ما سرا ڈاکٹر صاحب ناس تی ہمیشہ پشانتے خکولی خکولی چی کم زمون خبری کی بے بیماری چی مونگا ڈسکس کو چی کم خوش آکی مونگو گورو کم مونگو اوبس کو ناغم مونگ دا پارا دست شی چی زیڑے ہم مونگ تا کی دیشی زکر چی اوبس افان وی یا جراسیم وی چی سم وی نو آغی پا حق لباندے مونگ کیا وڑی وڑی بیماری دمرا کریٹیکل شی دمرا سویر شی چی مونگا آغا آخر نس ٹیسٹ تو رسائی نو پا دی حق لباندے مونگ سر ڈاکٹر سیف اللہ شاہ سید مونگ سر ناس تی مرستا کری دا آغی سر بنن خبر تاری کو نن چی کم بیماری ڈسکس کو نو گور چاہی حوالی سر آئی سوی السلام علیکم سر سنگ تاسو وعلیکم السلام جی تاسو خیر طبیعت هم خیر تاسو خیر خپل دا الله جی احسان دي شکر دي وخت تیریږي ها ډاکټر صاحب رومبي تاسو پوز دا سي کوم چې کلم تاسو باندې راشم نو تاسو باسي ډیر اکټیو نه اسي چې کل تاسو منظر راشم تاسو اچانک سمایل نو سمایل شات تاسو ریزن چې تاسو مسونه ریسپانسیبিলিټیز دي جی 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 دا سیدا کنا جون کې چې څومره سرګرمه دي نو هغه لکه دوه قسمه خلک دي چې هغه د خپل کنسپټ مطابق یا مطلب د خپل ذهن مطابق هغه منیج کوي ٹھیک ده یو هغه خلک دي چې هغه د جون ار یو سرګرمي ار یو کار په خپل مایند باندې اخلي ٹھیک ده لکه مطلب په خپل مایند باندې هاوی کوي ار یو کار وته بلاخ کاری ار یو کار وته درون کاری مضبوط وته کاری یا مطلب اداز لکه دا سوچ او فکر ساتي چې رزه دا نشم کولی ٹھیک ده او یو هغه خلک دي چې هغه په ذهن کې هر وخت پازیټیویټی ساتي ٹھیک ده د جون ار یو کار کا مطلب اغټ نغټي کې وړو کې نه وړو کې وي اغي اغي د پازیټیو مایند په بیس باندې اخلي او ار یو کار دا کوشش کوي چې مطلب دا ز دنه یو گیم جوړ کم یا مطلب دا زما د پاره ډیر یو معمولی دی او لکه مطلب دا ز ډیر ایزی کولیشم ٹھیک ده نو دا تا ډیر خطه پوسو کو سپیشلی ز دا ټول خپل کتون کو ته دا پیغام ورکوم چې جون کې ار یو کار تاسو چې کله ایزی واغشتم او لکه مطلب په مایند باندې هاوی نه ک نو ان شاء الله په جون کې دا یو کار نشته چې بیا مطلب یو انساني نشي کولیا او نو ار یو کار د پاره چې کم دی ټول نړو بے پمخ پانے دے پمخ پانے ار یو کار دا پارا ٹول نڈوم بے سمائل را وستل پکاری دا سیدہ خواہ ڈاکٹر صاحب دا رنگی با رازم چکم بیمارو بانی زمان خبر تری بدن کی اور چکم زیادہ تر کوئسچن شیوی دی دا کٹنی حوالی سرا کٹنی کی چکلا چکم گوردہ کے زمان گا کانے کی گی دا ہی حق لباندے را تو اوائے گوردہ کے کانے دا ٹول نڈوم بے ماتا تا مخ کے پا پروگرامونی کی ویلی دی چی دا یو بیماری و انسان تا علی پتے لگی چې کله دته د یو خپل اعضا د خپل یو ارګن وته د کار په تولګي چیرې زما په وجود کې یو اعضا پروت دی یو ارګن پروت دی د کار څه دی ټیک ته لکه دینه مخکې ما پروګرامونو کې دا ویلي دي چې د معدې خپل کار دی د زړه خپل کار دی د جګر خپل کار دی نو دغه شانتي د ګردو یو خپل کار دی ټیک ته او د ګردو کار اومده دی چې دا زمونږه په زمو په وجود کې چې کم بلډ سرکولیشن کوي یا کم زمو په وجود کې وینه ګرځي نه دی فلټریشن کوي ټیک ته د دې فلټریشن کوي او زمو د وجود د پاره چې کم غیر ضروري یا مطلب کم ویسټ مټیریل وی کم ویسټ کیمیکل وی یا کم ټاکسیک کیمیکلی کم خطرناک مادي وی هغه زمو د وجود نه یا زمو د بلډ نه وخت تر وخت هغه فلټر کوي او د متیازو په شکل کې یا د یورین په شکل کې ازم نه اوزي دا زمو د ګردو کار دی بیا د دینه بعد چې کله زمو په بلډ کې ګورخه په ګردو کې خلک کوئی کانی کیږي خو د کانی خپل قسمونه دي ٹھیک ده د کانی بیسیکلی دي چې کم زیات تر مونږ نن سبا وینو یا په سمره په کانو باندې ریسرچ شوی دی یا ډاکټرانو صاحبان ته پته لګی چې په دې مریض کې کانی دي او غي ناغه کله په اپریشن په ذریعہ باندې یا مطلب د لیتوټریپسی په ذریعہ باندې د لیزر په ذریعہ باندې هغه تی اوبا سی دا غینه بعد ول بیا ټیسټ کینو دا غینه بعد هغه ته پته لګی چې دا کانی کم قسم دي لکه مثال کې تور پر ګردو کې سلور قسمه
کانی کیږي صحیح ده چې یو د کیلشیم اگزلیټ نه یا د کیلشیم فاسفیټ نه جوړیږي ټیک ته یو قسم پکې دی چې هغه د یوریک اسید نه جوړیږي یو پکې دی چې هغه سٹورویټ وته ویل شي هغه مطلب د کډنی انفیکشن نه جوړیږي چې څومره زموږ وجود ته مختلف قسمه جراثیم وترشی د هغه په دې ګردو کې یا مطلب یو ٹی آئی کا شي یا مطلب ګردو کې سویلنګ وغیرہ د انفیکشن نه جوړ شي دغه نه بعد هغه کې کانی جوړ شي یو قسم پکې داسې دی چې هغه ته سیستین سٹون وته ویل شي هغه د پروتین نه جوړیږي د دې بیا ارس د دې ار یو کانی بیا ځان لخپل یو پیتوفیزیولوژي ده یو خپل میکانیزم دی چې د هغه په بنیاد باندې جوړیږي خو لنډ خبره دا ده لنډ چې کوم بنیاد دی هغه دا دی چې کله د انسان په بلډ کې یوریک اسید زیات شي ٹھیک ته هغه داسې خوراکونه کوي داسې ډایټ استعمالوي داسې مطلب بدرېغه یا غوښو ته کار ویلي یا دالونو ته کار ویلي وي او هغه په خپل خوراک یا په خپل لایف سټایل کې داسې چینجز نه راولي چې د خپل ډایټ یو بیلنس نه ساتي او صرف یو سیستم روټین کې کار ویلي وي نو کده د په بلډ کې یوریک اسید زیات شي او بار بار دا ګرده هغه یوریک اسید فلټر کوي د بلډ نه وباسي نو اکثر لدا سوشي چې دغه په کرسټل فایم کې وي په ګردو کې د دې اکومولیشن کیږي دغه یو ځای کیږي د دې نه سٹون جوړ شي یا هغه خلک پښتو کې یو متل دی وی بدرېغه په ګودر ورګټ شو کنه لکه د ضرورت نه زیات د کیلشیم انټیک کوي لکه مثال کې طور پر هغه وی جوړی د کیلشیم چې څومره ټیبلټ دی بس دا خو د طاقت سیس دی او سلف میډیکیشن کوي ډاکټر وته لیکلی نی او بس بدرېغه اخلي لکه یو کس نه چاته پوسو کوي ته خو په بینک کار کوي تاسو خو ډېر رضایت پیسې وی کنه او یا مطلب کوي یو ډاکټر یې هغه په د دوایانو په کان کې یا مطلب په فارمیسی کې کار کوي کنه نو دې مطلب دا نه چې هغه به ډېر هټ ټاکټ بو یو لکه مطلب هغه به په دوایانو باندې به باډي بیم جوړ کړی یو مطلب هغه به داسې خوراکونه کوي چې هغه کې به بدرې طاقت او زور به پکې وي دا غلط خبره ده سومره چې دوایانی دي سومره چې میډیسن دي سومره چې وټامن دي سومره منرلز دي دا د ضرورت مطابق دي د ضرورت لپاره دي یو انسان کې د یو شیز ډیفیشنسی راشي یا مطلب هغه کې یو بیماری راشي د ضرورت مطابق په هغه ته ډاکټر اډوایس کوي هغه ته به د هغه یو خپل خاص کوانټیټي بو ته خي د هغه کوالټي بو ته خي چې ته به دومره د میډیسن استعمالې د دینه به زیاتې نه نو چې کله داسې خلک چې د هغه په بلډ کې د کیلشیم مقدار زیات شي او هغه په روټین کې زیات چلیږي نو په دغه قسمه کنډیشن کې بیا اوم په ګرده کې کانې پکې جوړیږي یا څنګه تاسو ټاکسیک فلوئید حوالی سره ویل کنه د سیس غنده وبوي دا یا مطلب سمره کیمیکل دي چې زمو وجود د پاره غیر ضروري او ګرده فلټر کوي د ټاکسیک فلوئید په لنګس کې هم راتلی شي ګوره دا داسې کیږي کنه چې کله دا بیا یو اخیری یا مطلب ریئر سټیج کې داسې راتلی شي چې کله مطلب کډنی فیلیر طرف ته لاړ شي صحیح ده تا به خلک کتلی چې دغه ګرده فیل شي ټیک ته نو تا هغه خلک به کتلی چې دغه مطلب مخ په پړسی دلی ویخ په دغه باندې وزه د دمینه پس رازم ګرانو کتون کو یو ورکوټه غوندي بریک اخلو چې تاسو ما مونږ سره اوسئ ویلکم بیک ګرانو کتون کو څنګه تاسو ګوري مونږ په بیمارو باندې خبره ترې کو نو ډاکټر صاحب ما تاسو نه ټاکسیک فلوئید حوالی سره لنګ جی جی نو تاسو صحیح حق دا تاسو د دمینه مخ کې دغه خبره کولې چې دا کله کډنی فیلیر طرف ته لاړ شي ګرده فیل شي ٹھیک تا د دې بیا دو سټیجونه یو ته اکیوټ رینل فیلیر وته ویل شي یو ته کرانیک رینل فیلیر وته ویل شي ٹھیک تا یو ته ار اف وی یو ته سی ار اف وی او دا اکیوټ چې کمی دا اکثر ل ریورسیبل شي ریورسیبل مطلب دا چې اکثر ل دې علاج وکړي شي ډاکټران صاحبان په یو طریقه باندې په یو مطلب چاته یو لار وته خو یې خاص علاجونه دي یا مطلب دا د سده وجه فیل شي دي د ګردو ته د بلډ فلو کم شوي دا وته یا مطلب سیویر انفیکشن زخم پکې راغلی دی یا مطلب کم کیمیکل سبسټانس دی زموږ په وجود کې یا کم آیونیک سبسټانس دی کم د مالګې یا نمکیات او کم امبیلنس والی دی هغه ته ختم کی او یو ګردو ته یو فری ماحول وته جوړ کی دا هغه چې کم کار دی کم رول دی هغه باندې بوج کم نه کم کینو بالکل هغه بیا ریورسیبل شي ټیک ته خو جی خو یو داسې وی کنه چې اکثر لا کرانیک رینل فیلیر وشي چې کله کرانیک رینل فیلیر وشي نو څنګه چې دینه مخکې ماته ته وي چې د ګردو کار دا دی چې زموږ د وجود نه
څومره غیر ضروری مادی دي داتي وباسي ټیک ته د دې کوشش کوي چې زموږ بلډ فلټر کې او زموږ په بلډ کې څومره مطلب غیر ضروری کیمیکل یا مطلب ډرګز پکې پراتی دي یا پکې مطلب داسې ټاکسیک کیمیکل پکې پراتی دي یا مطلب اکسسیو واټر پکې د زموږ په بلډ کې نو هغه ته کوشش کوي چې اتي وباسي اکثر لدا سې وشي چې د ګوردو کمکار دي هغه پوره پراپر طریقې سره نه کیږي نو دې نه بعد بیا واټر ریټینشن ورته وي په مختلف یا اوډیمه ورته ویلی شي مختلف اعضاء کې مختلف زینو کې د وجود مختلف پارټس کې اوبه پاتې کېدل شروع شي نو هغه کې یو پیپلې اومدي تب د ګوردو مریض کتلی چې داغه ساګړ وړ کیږي د هغه مین وجدا چې د ګوردو په مریض کې اکثر لچ ډیر کرانیک کنډیشن ته وړي ار پی ډی نو بیماری ورته وي رینل پیرنکایمل ډیزیز ټیک ته دا د ګوردو یو بیماری ده چې کله فور سټیج ته وړي په دقه قسمه مریضانو کې بیا په پیپلو کې اوبه دن نه کیږي ټیک ته چې اوبه په کې وشي نو د پیپلو چې کم خپل سپیس ته ګوره پیپلو سره هم ګر چا پیره اوبه پرتی وي د نم ساتلو د پر لمدو ساتل د پاره خو چې کله هغه کې د لیمټ نه زیاتې شوبو نو د دې پیپلو چې کم خپل ایکسپل کی دل دی یا مطلب واپس راټولې دل دی دغه کې ګډ وډ والی راشي ټیک ته داغه په وجه باندې سا ګډ وډ کیږي ټیک ته یا مطلب پخپو کې اوبه پاتې کیږي فلوئید ریټینشن اغل تو شي واټر ریټینشن وشي پیپل سیږي بلډ پريشر بیا زیاتیږي د رګونو چې کم لچکته کم الاستیسټي د رګونو هغه ختم شي یا مطلب کم د ګردو کار د چې زموږ په وجود کې د نمکیاتو بیلانس ساتي چې کله ګردې خپل کار پری دي نو په زموږ په بلډ کې چې څومره نمکیات سرکولیشن کوي د هغه بیلانس والے ګډ وډ شي ټیک تعالی امبیلانس والے پکې راشي د هغه په وجه باندې بلډ پريشر غونته کې بيماري تي جوړ شي او په وجود کې داسې ګڼ شمیر بيمارې نور پیدا شي چې هغه د وجه انسان ایکسپایر کېدو طرف ته روان شي وړاندې ورځو کې زه خپل د مرګري خبرو کوم نو ما ورته وی ته په ورځ کې زستاونو کوم سکین مسله مې د نمایتا زه په ورځ کې ونو کوم ته یو ګلاس وبو هم سکې نو ایزو یو بزه کنه سکم بیا زما لپاره واشوم ته تل راتل مې تاسو فنی خبره راتل لکه مطلب بن سکین او تاسو کیډنی سنگه کار کې تاسو سکین سنگه وی ګوره جی د روټین مطابق د سکندونو د منټونو په حساب سره زم ګوردې لګیا وي خپل کار کوي او کم فلټریشن عمل له هغه شروع وي اوس کې یو انسان اوبس کی نو هغه د پاره د دې افادیت ډيري لکه مثال کې تور پر زمو وجود د دې د ماشوم نه ماشوم وړو کې نه وړو کې غټ نه غټ کست دې نه واقف ته خبر دی چې زمو وجود مطلب 70% د واټر نه جوړ دی او څومره چې مطلب زندګي سره تړون کې جاندار دي نو دې د پاره د اوبه ضروری دي ټیک ته او د هغه مین وجدا ده چې دنه وجود څومره دې زمونږه ک مطلب د ژوندګي د تیرېدو چې کم بیسیک اکی د اغه تسهیل ویل شي اغه د پرند او بو ضرورت دې دنه د ګردو د پاره اوم د او بو ضرورت دې دنه د جګر د پاره اوم د او بو ضرورت دې د معدې د پاره اوم دې زمونږ چې کم میټابولیزم دې د اغه د پاره اوم ک دماغ دې ک وجود کې ار یو اعضاء ار یو ارګن د اغه د پاره د او بو ضرورت یوازې د ګردو د پاره نه او چې څوک او بو نس کی یا اغه خلک چې چاله مطلب یورین ورزي او اغه کینه نو هغه خلک د دې کته وګوره داسې کاغه میلی هغه ته سو وخت بعد پروستاتو میګیلی او هغه وته شروع شي یا مطلب کوم فیمیل دی هغه ته مطلب د خپل یوټرس داسې مسلې وته شروع شي یا مطلب د چکم یو بی یورینری بلډر دی پدې کې وته داسې کیسه مسلې شروع شي چې هغه بیا روان ایج کې لکه مثال کې تور پر یو کسته د خپل ځان خیال ساتي نو هغه کښ پېتو کال عمر ته اورسینوم داسې بیمارشته چې هغه ته نه لګي او صدا چې خلک دي چې هغه د خپل صحت خپل ځان خیال نه ساتي نو هغه لاس لوخت ته نه رسیدلی چې مطلب مختلف قسمه کرانیک بیماری وته راغلی وي څنګه تاسو د اوبو خبرو کا نو ګرانو کتون کو د اوبو حق له باندې کډنی کوېشنز وو خو چون کې ایسه تړلې خبرې دي ډاکټر صاحب چې کم پیشنټ وی زیات تر موږ مېسری سم داسې راځي زیات تر پیشنټ تاسو ګوري عام شو د زړه بیماری عام شو بیا چې کم پیشنټ کم مریض چې زړه کمزوري وي نو چې دا غي د پاره د او لیکوډ انټیک کم پکاروي مطلب اوبو د دې مین وجدا وي کنه دینه مخکې ما تاسو ته څنګه وي د ګوردو یو خپل کار دی صحیح ده دا تاسو ته چې ما د دینه مخکې یو ډیټیل درک چې د اری بيمارۍ د معلومې دوه نه مخکې به یو انسان د معلومې چیرې د دې آزاد کار سو صحیح لکه کته میډیکل وګورې کنه چې یو کس میډیکل طرف ته ځي کنه نو هغه د ټول نه مخکې اناټومي وي اناټومي مطلب دا دی چې د آزاد نمونه ایز د کول ټیک ته کنه اوس چې تاله د یو آزاد
نوم نه درځي هغه به ته چاته ډیفاین کې څنګه لکه اوس فار اگزامپل ما ته ګیلاس نوم نه راځي نو زه به مطلب چاته به څنګه وایم چې مال په ګیلاس کې وبرکه ټیک ته یا مطلب دا سیدی زه خو چاته دانه شم ملې بیا د دین آباد فیزیولوژي راځي چې د فیزیولوژي مطلب دا دی چې تا ته د ار یو ارګن د فنکشن د ته پته ولګي چې یو ارګن یو آزا څه کار کوي دا غي فنکشن څه دی دا غي رول څه دی ټیک ته لکه کته عام انسانانو کې وګوري نو عام انسانانو کې ار یو انسان د خپل کردار د وجه هغه دغه پہچان کیږي ٹھیک ته اوس لکه فار ایگزامپل زم انسان نیم تم انسانی خو ما ته خلک ډاکټر ولی وای د دې مین وجه دا دی چې زما کار داسې دی زما فیلډ داسې دی دغه رنګي د ګوردو یو خپل کار دی چې ته کله د دینه واقف شوې کله تا ته پته ولګی دا چیرې د دې کار څه دی الریډی چې کله هغه خپل کار نه کوي نو بس دا بیماری شو ٹھیک ته نو د ګوردو اوم کار دا دی چې دا زموږ د وجود نه اکسترا فلوئید وباسي اکسترا واټر وباسي اکسترا چې کوم کیمیکل سبسټانس دی دا وباسي او چې کله دا خپل کار نه کوي او برنه په بیا ته مطلب اومه غرنګ کیمیکل مورشه یا مطلب اومه غرنګ دا او بو کم احتیاط اغم ته نکي نو دې ته بیا فلوئید ریټینشن وته ویلی شي یا وته مطلب هایپر پرفیوژن وته ویلی شي چې د دې په وجه باندې د وجود نه پوره او بو نوزي او مختلف زینو کې او بو جمع کیږي چې هغه ته ډراپ سی وته اوم ویلی شي اوډی ما وته اوم ویلی شي اسایټیز وته اوم ویلی شي په خېټه کې او بو کیږي یا مطلب پلورل فیوژن وته ویلی شي په پپلو کې او بو کېدل مختلف آزاد اسوي چې پاغه کې بیا او بو کیږي او او بو پکې جمع کیږي او بیا ګردو کې دومره ابيليټي نه دومره طاقت پکې نه چې هغه بیا واپس او باسي د دې په وجه باندې بیا مریض ته مختلف قسمه تکلیفات پیدا کیږي نو ځکه وته ډاکټران وته وی چې هرته د او بو انټیک کم کاوه صحیح شو دا رنګ ګرانو کتون کو تاسو ګوري بيماري موږ ډیسکس کو هو یو وړه غونی دمه به اخلو پس د دمیره چټ ګرانو کتون کو تاسو ګوري بيماري خو ډیسکس شو تاسو ګلې هم ختم شوه هو مان زیات تر کوېشن کیږي چې ډاکټر صاحب کلینیک اډرس دای کنټاکټ نمبر په پټه هم چلیږي خو بیا هغه کتون کې چې کوم وی چې موږ ته ډاکټر صاحب په خپل خپل باندې وای نو ډاکټر صاحب نو زه ریکوست کوم چې سر پلیز تاسو هغه خپل کلینیک اډرس او کوم چې تاسو رابطه نمبر دنو پلیز تاسو وای دا خو چرته پټول عمر کې مانی دی کړي نن به پړو یا پړو به زل باندې به زوې ما زموږ د کلینیک چې کوم رابطه نمبر دی هغه 0333917790 مطلب 0333917979790 او زموږ چې کوم د کلینیک پته ده هغه ګل بهار تانه ته مخامخ په مین جی ټی روډ شا کلینیک سې شکرانه کوتون کوتا اوس ته ډاکټر صاحب خپل خپل باندې ویل امید لرم چې تاسو ګیله به ختم شي وی راځو ډاکټر صاحب نا کوېشنز کو سر کوانټم باډي انالایزر ماشين چې کم زیات تر یوز کیږي پهل خورا ته هغه یوز سوای چې آیا هغه مت ټیک ډایرکشن را کوي بيمارې مونږ ته ټیک یا نه یا آیا دا ول یوز کیږي چې چون کې ته پته چي دا مونږ ته ټیک نه خای د دې حق لا باندې راته مطلب یو فیک ماشين دی صحیح دا ټوټل اسه غپ ته جی جی ټیک تا لکه زه د ټول اسه مطلب عقلی دلایل باندې خبره کو د پاکستان لوکل ډاکټران دومره لا مخکشي ویني دي چې سمره مطلب د سرکاري اسپیټالونو په شان ته خخه ماشينان والی او دغه غونته کې مطلب فیسیلیټي یو مریض لور کی او دغه په وجه باندې هغه ته بیا پته لګی چې را د کې دا مسله صحیح ده ګوره دا اسی د ذهن او د سوچ یو خبره کو داسې پوسیبل نه دا چې یو ماشيني او هغه ته صرف مطلب داغه کم پروګي یا مطلب داغه یو اعلی داسې وی چې اتلاس کونی سي او تا ته ټول وجود د ته ډیفاین کی چیرې تا کې دا مسله ده ټیک ته کدا سی وانه سرکاري اسپیټالونو کې یا پرایویټ دومره غټ غټ اسپیټالونه شته چې پاګه کې ودا ماشين پروت او چاته به ټیسټونه اړو کول نه نه به چانه وینا غشتا نه به چاته مطلب ایکس رے کول نه به چاته سی ټی سکین وون ته کې غټه غټه ایکس رے شو یا مطلب الټرا ساوند شو دا سی سیس به اړو چاته کو نه بس سر به دغه ماشينان ځان سره اخودل او کو د زړه مریض راته او کو د ګردو مریض راته او کو د بلډ پريشر مریض راته او کو مطلب د شوګر مریض راته او کو د کانسر مریض راته بساله الی که شابه په ماشيني چې کدا سی دا ټوټل غلط د ګینیز په چیلنج سره د خپل مینوالو د خپل کتونکو ته یو چل و تخیم یو طریقه و تخیم چاته شوګری چاته بلډ پريشري چاته د زړه مسله وی یا مطلب چاته د ګردې مسله وی یا چاته جګر مسله وی د دې اغه ډاکټر لاله شي چې چا سره دقه
شانتي یو پورزا پرته ټیک ته یو ماشين وزره پروتي او دي دي دینه مخکې می چاته څنګه وي کنه چې په ار ګودر ورګړې دل نی په کار کنه نو دي دي دغه رنګ یو ګودر للار شي اغل ته دی وته وي چې را ما په دې ماشين چکه خو دي وته دانه وي چې ما کې سم مسئله ده ځان سره یو قسمه ډاکومنټس نوړي یو قسمه فایل بزان سره نوړي خپل یو بیماری بوته نه خي بس ما که ډاکټر ته دوی چې ما دې په دې ماشين چکه او ما ته وای چې ما کې سم بیماری ده بیا دې دغه ډاکټر دې په دې ماشين باندې چکی بیا دې هغه ته په چیلنج سره زوتم بیا دې وته وي چې د کې یاد ګور دے کانے دے دے گردے کانے سم بردے یا مطلب دا دا بلڈ پریشر مسئلہ دا یا مطلب دا دا شوگر دے یا دا دا زلم مسئلہ دا دا گورا مختلف قسم طریقی استعمالی کی پا پاکستان کے دخل کو دا دوکا کی دو دا پارا نوے نوے ٹکنیک اس لکا پا پاکستان کے مختلف قسم سرپونہ خرسی کی صرف صحیح دا خو چکلہ دا کپنو تا پتہ ہو لگی چیر ادنن زما پراڈکٹ چکم دے نو مطلب پخر سے دو کی کم شو نو دی بوئی مطلب اچھی صفائی کے ساتھ ہو اچھی دولائی کے ساتھ یا انہیں بھی سیز بھی انہیں بھی نم بولے ور کی بیا با مطلب ابل چکم خلافی اب بولے بیا نور دا سیا ور کی دخل کو ذہن زان ترالول دخل کو مائنڈ زان ترالول بل لازم سمرا سادہ کتون کی دی سمرا لیدون کی یا سمرا اوریدون کی دی دی دا پارا یا انہیں بھی سیز ایجاد کول یا انہیں بھی خبر کول دی تا داڑے رکھو گلگی کاغا غلط می دی وہ یارا دل تک پکار دا پا مشین مانے چیک اپ کئی نو کاغا ٹکی کا ٹک نہیں کا مطلب دا اے سی پر ریموٹ پانی چیک کئی دی وہ یارا وزے پا مشین مانے چیک کئی ڈاکٹر دی پوئی گی نا ٹھیک شو ڈاکٹر سے ادا رنگی وزر اعظم بعض ڈاکٹر زاسی وی چی آغی دا بیماری دا پارا یو ٹریٹمنٹ خی مطلب دا خوراک و دا ڈائٹ ور تا خی نئی حق لب باندی رات ہوا چی آغی ولی ڈاکٹران دمرا پیشنٹس تی آئی تو چی تا دا خوراک ہوئی تا پا دا پریز و تا ولی خی ٹریٹ دا سیدہ کنا پا دنیا کی چی سمر خوراکون ندی که مطلب اروجی دی که وخه دی عموما ډاکټرانو هم دا بندي کنه په علاج کې که روجی دی که وخه دی که تیزه مسالې سموسا پی کوړا مل پیک وغیرہ داسې قسمه سيزونه صحیح ده دا ان زمو هون تکي دا ام زمو هون تکي انسانان لره وتی ټیک ته لکه کته وګوره کنه چرته غوا شو چیلې شو غړ شو میخه دا به تا چرته نه کتلې چې ځان لتی کې جوړی کنه باربیکیو کې یا مطلب کبان ځان له پخې یا بریانی ځان له جوړی یا مطلب داسې سبل سپایسی خوراک کوي داسې پتا چرته ځناور نی لیدلې او انسانان عموما داسې قسم خوراکونه کوي ځکه چې دا هم انسانان له جوړ دي ټیک ده خو تا به ځناور نی کتلې چې یا په سر دړي یا بلډ پریشر زیات شي یا شوګري یا مطلب رینل فیلیر ورته شي داسې پتا چرته غی نی لیدلې دا هغه مین وجه دا ده چې دا هغه په وجود باندې دومره بوج نی هغه داسې خوراکونه کوي چې هغه سره د هغه وجود ته بیماری نه لګي کده دا د چا کنسپټي چې یاره د خوراکونو کې طاقت نو دا غلطه خبره ده پریز ډاکټر د دې د پارخي چې یو ارګن کله خراب شي یا بیماری ورته ولګي د هغه د کار د کمیدو د پارغه ته پریز وخی چې ستا وجود ته دن کم خوراک زی چې یو خوشفافي دوی مده چې ستا وجود کې دن کم ارګن کار کوي چې په هغه باندې لوډ کم شي نو د هغه سره بستا وجود یو مطلب خوالي طرف ته روان شي لکه مثال کې تور پر یو کسته اغه کور کې مطلب د کور مشر دی او روزانه 100 روپے اغه غټي او کور کې وتا مطلب خرچه وتا روزانه 1500 روپے پر راځي نو بیا دی کینی داسې سوجو کی چې یار مطلب څنګه مخ خپل خرچه دوم رقم کو چې د کس باندې د مشر باندې لوډ کم شي ټیک ته نو اغه په خپل اخراجات کم کی د اغه سره سره د دې کور یو مطلب یو ریګولریټي سره روان شي اوم سیم سچويشن کې چې کله یو انسان پریز شروع کی ک اغه مطلب یو کسته هغه د بلډ پریشر بیمار دی او هغه د نمکیاتو نه پریزو کی نو د هغه د بلډ پریشر زیاتې دو وجوهات ختم شو او وجوهات او کم چانس زیدي هغه ختم شو دا هغه په وجه باندې د د میډیکیشن هغه شتو چې کم ضرورت دی یا مطلب سمره مطلب هغه ته د هغه یو خاص مقداري د هغه شتو سمره ضرورت دی او ته کم شي نو الډي په د کې د بیماری جوړېدو یا مطلب یو بیماری کمپلیکیشن ته د تو چانسز دا ختم شي ٹھیک شو مطلب دا چې ډاکټر چې کم تاسو ته پرهیز نه وای نو هغه باندې تاسو ځان پوي وای او هغه پرهیز وکوي ٹھیک شو ډاکټر صاحب په اخرنه کوېشن باندې بر اعظم مختصر نه ته دا وای چې کله د باډي پین شي په ګډو درد شو لاسونو درد شو دای حق له باندې راته وای دا خو یو مطلب
یو ډیر غټ ته پوسټ او ټیک ته کنه چونګي موږ سره ټایم هم دومره ني چې پدې کې مطلب دا ټول ډیفاین شي د وجود دردونه مختلف وجوهات په وجه باندې راځي جی ټیک ته داسې اوم یو زه مطلب داسې یو آزاد نشته چې پاغه کې دل راشي او داغه صرف ټارګټډ یو وجي داسې یو آزاد نشته نور وجود خټول پرې ده صحیح وجود دردونه مختلف وجوهات په بنا باندې راځي کاغه چاته معمولی تبه اولګي اوم راځي که چاته غټه تبه اولګي اوم راځي که څوک معمولی د روټین نه هټ کې الګ ډیر کار روزګارو کې پاغه باندې موجود دردونه راځي او چې څوک نه کې ناغم دردونه هغه هم دردونه دردونه ټیک تاک د چا ټینشن پریشانی د اوم د وجود دردونه دي که څوک بدرغه خوراکو کې موجود دردونه دي که د چا په ګردو کې مسله د اوم د وجود دردونه دي که د چا یوریک اسید زیات دي اوم د وجود دردونه دي نو د وجود دردونه د دې خپل مختلف وجوهات دي بیا په دې کې د جوړونو دردونه اوم راځي د پټو دردونه اوم راځي یا مطلب د اډوکو دردونه پکې اوم راځي یا مطلب دیک د دردونو بیا خپل اقسام دي ټیک ته د پښتانه ساده چې کوم مینوال دي وی یاره تراخه دردونه را باندې راغه خواګه دردونه را باندې راغه نو ان شاء الله چې په داسې ډیر ټایم ملو شي مونته یا چې په نیکس پروګرام کې به دې باره کې مون یو ډیټیل کې به دغه خو لکه ساين او سیمټم یو بیل سیس دي او بيماري یو بیل سیس ده ټیک ته نو په دې به ان شاء الله را روان ټایم کې چرته په ډیټیل کې به په پروګرام وکړو یو جهان مننه سر تاسو د وخت را کول او زیات مننه ګرانو کتون کو څنګه تاسو ګوري پروګرام او شو موږ سره وخت ډیر زیات کم وی نو موږ لرا کې اجازه د بل پروګرام پورې د لوی الله پامان